je sais, c'est une toujours de bien, moi. زمانی که ما نماز جنازه شهید حاجی سالم ادا میکردیم گناه ما همین بود که ما حق خود میخواستیم سلام او وخت مو په خیننن شنبه در مل مریض کال د خبرګولې د الله سمچ د جون ل درې مینیټې سره سمون خوري پام کړی د دې محل خبری سرویس ته د نن شپې خبری ټولګه بیا هم د کابل اعتراضونو دوام ته ځانګړې ده. د کابل ښار د سرای شمالي په سیمه کې د مشرانو جرګې د لومړي مرستیال محمد علم عزدیار د زوی سالم عزدیار د جنازې د مراسمو په مهال درې پرله پسې چاودنې شوي دي چې د مرګ ژولې په هکله یې ضد او نقیص خبرې کېږي. ځینې رپورټونو کې ویل شوي چې شل تنه وژل شوي او ګڼ نور ټپیان دي. په ټپیانو کې د مشرانو جرګې رئیس فضلال هادي مسلم یار، د کابل پوهنتون رئیس حمیدالله فاروقي او پخوانی جهادي قمندان جنرال دین محمد جرأت هم شته. ولسمشر محمد اشرف غني دغه پېښه غندلې ده. چاودنو مرګ ژوبله اړولې ده. د تلفاتو په هکله ضد و نقیص شمېرې د جنازې مراسمو کې د اجرائیه رئیس او نورو چارواکو حضور. د سیمه کې د سالم عزدیار د جنازې مراسم روان و چې یو ناڅاپه درې پرله پسې چاودنې وشوې. تر چاودنو وروسته سیمه کې د ډار او ویرې فضا حاکمه شوه. لومړیو کې انګیرل کېده چې ممکن ډزې شوې وي، خو وروسته معلومه شوه چې چاودنې د ځانمرګو بریدونو په کبله وې. ما از پشت سر بودیم که در اوجه دیگه یک پیر نماز مولای امام الله اکبر گفت، ما آمدیم در صف جنازه ایستادیم. در آخر وضعیت هم خوب نبود، مقام پیش بود، گفتیم پشت سر باشیم. که این تئوری اول شروع شد که مردم فرار شد، دومش هم که این تئوری کرد که مردم در او حالت هر کس خودم میکشید. نظر به کلاه و امو اجساد که ما پیدا کردیم، تذکره و ورق و چیزا بود، 46 نفر. هر زینمی است که ما در این 3 روز میشه که ملت بیچاره و مظلوم به دفاع ما خون میتن. دلیلش چی است؟ دولت داریم، امنیت داریم، داخله داریم، دفاع داریم. د مشرانو جرګې لومړی مرستیال محمد علم عزدیار وایي چې د چاودنې موخه د جنازې ګډونوال و. زمانی که ما نماز جنازه شهید حاجی سالم ادا میکردیم، 3 انفجار ماین جاوسازی شده صورت گرفت. هنوز رقم تلفات معلوم نیست. امیدوار هستم که خدا لطف کنه که بسیار کم بوده باشه. د عامې روغتیا وزارت شمېرې ښیي چې دې پېښه کې 6 تنه وژل شوي او نږدې 90 نور ټپیان شوي دي. طالبانو ویلي چې دې پېښه کې لاس نه لري. ډېر قدر منو لیدونکو، زموږ همکار علي جواد اصغري همدا شېبه د ایمرجنسی روغتون مخې ته دی چې د دې څخه به وروستي جزئیات د نن ورځې د برید په هکله وپوښتو. علي جواد سلام، د وروستي جزئیات څه دي؟ د ټپیانو او وژل شویو کره شمېرې په اړه که وایي. خانم شیرزاد سلام بر خودت و بر همه بیننده های آریانا نیوز. پس از آن که 3 حمله پی هم در محل تشییع جنازه مسلم سالم عزدیار پسر ارشد آقای عزدیار در گورستان رخ داد، در اوجا تلفات و مجروحان زیاد در این حادثه داشت. ما و امید عزیزی به دروازه ورودی بیمارستان ایمرجنسی خودمان رساندیم و اینجا یکی از محلات است که شماره از کشته ها و زخمیان این رویداد به اینجا منتقل کردن، هرچند که مسئولان در بیمارستان ایمرجنسی آمار دقیق از تلفات
هفته کشته ها و زخمیان بر ما نمیتن، اما وزارت صحت عامه میگه که در این رویداد 6 کشته و بیش از 85 زخمی این رویداد داشته که و این آمار هم به گونه کامل نهایی نشده و ممکن است که از زخمیان و همچنان از کشته شده ها به بیمارستان های خصوصی هم از سرای شمالی تا ایجار منتقل شده باشد. و یک مورد دیگر هم باید بهش اشاره کردی است که یک مسئول از بیمارستان ایمرجنسی همانقدر بر ما گفتند که اینا تثبیت هویت کشته شده هایی که در ایجا آوردن تثبیت هویت کشته هایی را که در اینجا منتقل کردن از خود از طرف خود کسانی که پایوازان به نحوی گفته می شود و سوی هم کسانی که در این مراسم اشتراک داشتن و از بسگان اونا تثبیت هویت شده و در اینجا در درب ورودی بیمارستان ایمرجنسی شمار از کسانی هستند که بیشتر آنها پایوازان افراد هستند که در اینجا کشته و یا زخمی شدند. شما گفته می تونین پس از اینکه انفجار صورت ډیر مننه علي جواد ډیر قدر منلونکو زمو همکار علي جواد اسغری واچ د ایمرجنسی روغتون مخه ته دی او چټوی او ټپیانو د روسي حالت په اړه لمو سره خپل معلومات شریک کړل. زمو همکار قیام نوري هم د سرای شمالي سیمه تتللې او همدارنګه هغه ځای کې د عالم زیدیار د زوی سالم زیدیار جنازه خېدل هغه لده څه خبرې د سترګو لیدلې حال او پښتو قیام سره مشه سیدی ته په خیر اغلی سلامات خانم شهزاد نوري د خپل ستر لیدلې حال درنو لیدونکو ته وایي چې دغه پکې څنګه تر سره شوې دغه چودنه او دخل کو وضعیت څنګه وو ده شمو جل شو او د ټپیانو حالت په هغه شی بکی بل خانم شهزاد انبوی از مردم به خاطر مراسم تشییع جنازه آقای زیدیار مامان مجلس سنا جمع شده بودن حوالی ساعت 3:30 بجه سه انفجار پیهم اونجا صورت گرفت و وضعیت در از آغاز به حد قسم معلوم می شد که ممکن است اتفاقات بیفته. تدابیر امنیتی هم چندان شدید نبود تا جایی که ما شاهد بودیم و خیلی از هرچند که هنوز ما آمار تلفات نداریم ولی خیلی ها در اونجا به گونه شدید زخمی شده بودن و یک تعداد زیاد هم جانشان از دست دادن. څنګه ویل کېدل چې دغه چاودنې د څه له وجې ماین وه او که تراکرو زګونه و د جنازې مراسم په خلکو کې تا جایی را که تا همی لحظه که ما اطلاعات داریم هرچند که ما خودم شاید سنه بودم و سه انفجاری که اونجا صورت گرفت هر سه انفجار در فاصله هر کدامش در فاصله یک ثانیه انجام شد و تمام انفجارها صدایش مشابه بود. هرچند که برخی مقامات امنیتی یا برخی منابع امنیتی به ما گفتند که در این رویداد دو حمله اینطوری انجام شده و یک ماین مغناطیسی بوده، ولی آنچه که ما اونجا شاهد بودیم در واقع سه انفجار بود که هم در فاصله یک ثانیه انجام شد. من قسمی که گفتم و هیچ تفاوتی با هم دیگه نداشت. ظاهرا معلوم میشه که سه حمله انتحاری بوده، اما منابع امنیتی به ما میگن که در این رویداد دو حمله انتحاری انجام شده و یک ماین مغناطیسی انفجار کرده. ډیر مننه نوری سبلات اخه زما همکار قیام نوری و چې د جنازې مراسم موسم ته تللی و خپل د سترګو لیدلې حالي له موږ او تاسو سره شریک کړه. بیرته هم راګرځو خبري سرویس ته. اجرایی رئیس وی چه پا سولیز لاریون کون که دزی ده بخنی ور ندی او دا با یه بیزوابا پاتی نشی. عبدالعبدالله وی چه در دزو عاملین با پیدا او قانونی چلن باور سروشی او خلق ده دادوی. اجرایی رئیس وی ده هوا دهمانان حسک وی چه افغانان خپلو که کیوزی او افغانان باید ده مسئله در کری. امروز هم ترتیبات هیئتی را که تحقیق کنه اجیریانه به شمول نماینده های کسایی که از اقاربشان به شهادت رسیدن، از خانواده های شهدا که در تحقیقات به صورت کامل دخیل باشند، این تحقیقات آغاز میشه و کسایی که غفلت وظیفوی انجام دادن و کسایی که امر فیر بالای مردمی که در مظاهره مسالمت آمیز سهم گرفته بودند در موردشان برخورد قانونی صورت میگیره و اطمینان برای همه مردم افغانستان میتون. از طرف دیگه دشمنای افغانستان در همین زمان هم چیزی را که آرزو دارن که مردم افغانستان به نامهای مختلف با هم درگیر شوند. د بلخ ولی عطا مهاب نور د مشران جرګې د لومړي مرستیال د زوی سالم ایزدیار د زوی
د سالم ازدیار د جنازې د مراسم په محل چاودنې یو نازوان مردانه توته او بلل او ویل چې دا په یو مشخص سیاسي بهیر حمله و. د بلخ والی ویل چې دا سی ویل کیږي چې دغه چاودنې هغه کړي چې نظام کې دی. د بلخ والی دفتر په یو اعلامیه کې په ګانیوزیون نیوکې کړي دي او ویل دي چې ګانیوزیون قمندان پوهیږي چې امنیتي ګواښونه شته نو ولې یې مخنیوی نه کوي. د کابل په ښار کې اعتراض کوونکي وایي چې تر هغو به خپل اعتراضونه روان ساتي څو یې چې غوښتنې نه وي پوره شوي. په همدې حال کې ځینې مدني فعالان له سیاسي ډلو غواړي چې د دوی اعتراضونه سیاسي لور ته سوق نه کړي. کابل ښار کې اعتراضونه دوهمې ورځې ته دننه شول. اعتراض کوونکي وایي اعتراضونه باید دوام وکړي. د تعصب خیمو کې هغه خلک راټول دي چې دولت ضد شعارونه ورکوي. دوی وایي څو پرې چې غوښتنې پوره نشي ورسمشتۍ ماڼۍ سره خوا کې سړک نه پرېږدي. در حالی که تظاهرات مردمی و بر حق ما وارد روز دوم خود شده و از مردم شریف افغانستان تقاضا می شود تا حضور سنگین خیش را در خیابان حفظ کنند. جلوی از این مردم گرفته شود یا استعفای خود بتند بدن پشت کارشان و ملت تضمین بگیره که داینده یک زعیم آینده خود تعیین بکنند. ویل کیږي چې ځینې سیاستوال غواړي له دې اعتراضونو څخه د سیاسي موخو لپاره استفاده وکړي. جوانان آګاه شوند و بر کسانی که سیاسیون و کسانی که میایند و میخواین که از احساسات پاک اینا تختی خیز استفاده کنند اینا مواظب وضعیت خود باشند. بدبین نیستم، از یک لاس خیلی خوش هستم که بزرگا و کسایی هستن آمدن حمایت میکنن، البته به حیث یک شهروند، نه از لحاظ از یک جریان سیاسی یا حزبی باشند که بیان به خاطر منافع شخصی جا استفاده بکنند. دغه اعتراضونه د کابل د چهارشنبه ورځ د خونړۍ حمله په غبرګون کې ترسره شول. معترضان د حکومتي مشرانو استعفا غواړي. ولسمشر محمد اشرف غنی امر کړی هغه مسؤلین به وپوښتل شي چې د کابل د چهارشنبه خونړۍ برید په تړاو یې دنده کې ناغېړي کړې ده. ولسمشر په یوه امنیتي فوق العاده غونډه کې امر کړی چې د دغه راز حملو مخنیوی دې وشي او تر څنګ یې امنیتي ځواکونو ته باید نور واکونه ورکړل شي او د چهارشنبه ورځې په پیښه کې وران شوي تاسیسات باید بیرته ورغول شي. خو کارپوهان ټینګار کوي چې ولسمشر باید د ملي امنیت شورا مسؤلین او د ملي امنیت رئیس ګوښه کړي. د چهارشنبه خونړۍ حملې نه وروسته ولسمشر تر اوسه څه کارونه کړي دي؟ د ولسمشرۍ ماڼۍ په وینا له پیښې څلور ورځې وروسته ولسمشر فوق العاده امنیتي غونډه جوړه کړه او امر یې وکړ چې راتلونکي کې د دا ډول پیښو مخنیوی باید وشي. د دې تر څنګ ولسمشر امنیتي ځواکونو ته ډېر واکونه ورکړل او ویې ویل هغه ته سد باید بېرته ورغول شي چې دې پیښې کې زیانمن شوي دي. ولسمشر به دغه ورځ له هغو کسانو سره حساب او کتاب کوي چې د پیښې په تړاو یې خپلو دندو کې ناغېړي کړې ده. جلسات امنیتی فوق العاده برگزار شد که هم ترتیبات امنیتی گرفته شوه که این حادثه دوباره تکرار نشوه و هم به شاروالی کابل و وزارت شهرسازی هدایت داد که تمام تاسیسات دولتی و حتی برخ سفارتخانه که آسیب دیده در رابطه با بازسازی اونا عاجل اقدام شوه. خو غوښتنې دا دي چې هغه چارواکي باید د دندو لرې شي چې چارو کې پاتې راغلي دي. توقع شهروندان افغانستانی بود که کسانی که ظرفیت تامین امنیت شهروندان افغانستان ندارن از مقاماشان آبرومندانه کنار برن، مخصوصا مسئولین شورای امنیت ملی، ریاست امنیت ملی افغانستان و ادارات کشفی و استخباراتی وزارت داخلی افغانستان که چنین نشد. بلخ ځینې کسان وایي د استخباراتي او کشفی بنسټونو کمزورتیا د دغه راز پیښو سبب کیږي. کدام تدابیر اینا میتونستن بگیره و در کجا بگیره؟ چه رقم بگیره؟ اینا کامرای بسیار قویه که بتانه همین خط و سیر تعقیب بکنه، کلی خط و سیر ندارن به دسترس، اما وسایل امنیت به دسترس ندارن. په کابل کې د چهارشنبه پر ورځ تر خونړۍ حملې وروسته پراخ اعتراضونه روان دي چې ولسمشرۍ ماڼۍ تر فشار لاندې راوستې ده. ډېر قدرمن لیدونکو، په آریانا نیوز خبرونه دوام لري. په آریانا کې متردی د ململتیا څخه مننه. د بخښنې نړیوال سازمان د هغو کسانو محاکمه غوښتي چې په کابل کې یې په لاریون کوونکو ډزې کړې دي. دغه سازمان له معترضانو سره د امنیتي ځواکونو تاوتریخجن عمل د خلکو پر وړاندې د دولتي چارواکو بې احترامي بولي. بلخوا ملګرو ملتونو له دولت او معترضانو وغوښتل چې له تاوتریخوالي ډډه وکړي. په کابل ښار کې په روسي لاریون کې د 50 تنو اعتراض کوونکو وژل کېدو او د شلو نورو ټپي کېدو د نړیوالو بنسټونو غبرګونونه راوپارول. د بخښنې نړیوال سازمان د امنیتي ځواکونو دغه اقدام ناقانونه ګڼلی دی.
د معترضان په وړاندې وژونکي او پوځي اقدامات چې کابل کې له خونړي بری دروسته اعتراضونه وکړل د ملکیانو په وړاندې د بې احترامۍ ښودونکي ده، ځکه چې خلکو د کابل چاودنې په ضد او د ملکي خلکو په ساتنه کې د امنیتي ځواکونو په کمزورتیا اعتراض کړی و. له وژونکي اقداماتو استفاده د توجیه وړ نه ده. د افغانستان خلک د عدالت غوښتنه لري او باید ژر هر اړخیزې څېړنې وشي. د چاودنې عاملان او د معترضانو په وړاندې د زور عاملین باید عدالت ته راوکتل شي. د افغانستان دولت باید د خلکو غوښتنو ته پام وکړي. پام دیال کې د ولسی جرګې رئیس لاریونونه د ایوادوالو قانوني حق بولي. قانون اساسي و مصوبه شورای ملی افغانستان است که توشی شده این حق مدنی مردم افغانستان هست، نباید از جانب ارگانهای امنیتی افغانستان به خاطر دادخواهی و برای افتیدن شلیک بالای اینا صورت می گرفت. این عمل همچنان ما محکوم می نماید. د افغانستان اساسی قانون اعتراضونه ده هر کس قانونی حق بولی. د اساسی قانون و دې شمه ماده د افغانستان خلک حق لري د سولیز او جایز مقاصد د تامین لپاره د وسلو لیک پرته د قانون لمخې غونډي او لاریونونه وکړي. په همدار کې د بشر حقوقو خپلواک کمیسیون ویاند وای په یواد کې د عدالت غوښتنې غږ باید غلی نشي او حکومت هم مکلف دی چې د اعتراض کوونکو امنیت تامین کړي. کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان درخواست شی است که با عاملین قضیه دیروز چی در داخل مظاهره کننده ها بوده و چی از طرف حکومت کسایی که قمانده یا مثلا اجازه فیر بالای مظاهره کنندگان و افراد ملکی داده یا مورد بازخواست قانونی قرار بگیره. بلخ عملگری ملتونه وای لتاوتریخوالی گرده پرده کبل ستونزی لا فراخه بی. د عملگر ملتونه ده سازمان ده اعلامیه یا پرخه د معترضانو غوسه د چهارشنبه ورځې په برید کې د خپلو قرباني خپلوانو په خاطر ورته د درک ورده، خو ډیر تاوتریخوالی هیڅ ستونزه نه حل کوي. ولسمشر محمد اشرف غنی هم په یوې بیړنۍ غونډه کې لویې څارنوالۍ ته امر کړی چې د جمعې ورځې په لاریون کې د شبې تاوتریخوالي په اکړه څېړنه وکړي. دا هم څولاندې بهرنۍ پیښې. د عراق امنیتي ځواکونو د موصل په لویدیځ کې یوه مهمه سیمه له داعش ډلې نیولې ده. د عراق پوځي چارواکو پرون وویل چې د موصل ښار له هغو څلورو سیمو چې لا هم د داعش په لاس کې دي یوه نیول شوې ده. له دې پرمختګ سره د دجلې سیند په لویدیځه غاړه کې یوازې درې سیمې د داعش له وسلوالو سره پاتې دي. د عراق پوځ او پولیس غواړي چې د موصل د زاړه ښار په ګډون دوه نورې سیمې هم له داعشه ونیسي. د عراق امنیتي ځواکونو چې د امریکا په مشرۍ ایتلاف هوایي ملاتړ کوي تیر کال په مني کې د موصل ښار د بیرته نیولو لپاره عملیات پیل کړل. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د امریکا د استخباراتي ادارو دا تورونه رد کړل چې له روسیې څخه هکرانو د متحده ایالاتونو د تیر کال د ولسمشرۍ په ټاکنو کې مداخله کوله. ولادیمیر پوتین ان بی سی تلویزیون ته وویل چې هکران هر ځای پیدا کیږي، کیدای شي په روسیې کې وي، په آسیا کې وي، حتی په متحده ایالاتونو او لاتین امریکا کې وي. دا مرکه چې تمه ده سبای ان بی سی تلویزیون بشپړه خبره کړي چې پوتین وایي مناسبه نه وه چې د امریکا استخباراتي ادارو دغه معلومات خپاره کړي وای او په هغو کې روسیه یاده کړي وای. د امریکا استخباراتي ادارو ویلي دي چې پوتین له هکرانو غوښتي وو چې د دیموکرات ګوند ایمیلونه هک کړي او د امریکا د تیر کال د ولسمشرۍ په ټاکنو کې د جمهوري غوښتونکو د نوماند ډونالډ ټرمپ په ګټه هڅې وکړي. پوتین پرون په سنټ پیټرسبورګ کې د نړیوالې اقتصادي غونډې پر مهال دغه تورونه په کلکه رد کړل. دا هم اقتصادي خبرونه. د سوداګرۍ او صنایعو خونې ارزونې ښیي چې د کابل ښار چهارشنبه ورځ د زیانونو کچه دېرش میلیون ډالرو ته رسیږي. د دې خونې مسؤلین له حکومت د اوږدمهاله پورونو غوښتنه لري. بل خوا د شرکتونو مسؤلین وایي د دې لپاره چې کار بیا له سره پیل کړي حکومت یې باید مالي ملاتړ وکړي. د کابل د چهارشنبه ورځ خونړۍ حمله یوې داسې سیمه کې شوې
چې پکې د ډیپلوماټیکو مرکزونو ترڅنګ بانکونه، ستر پلورنځایونه، ګرځندوی شرکتونه، هوټلونه او اقتصادي تاسیسات پراته دي. د سوداګرۍ او صنایعو خونی چارواکي وایي چې په دې حمله کې اقتصادي سکتور ته درون زیان اوښتی. د سوداګرۍ او صنایعو خونی تازه ارزونې ښیي چې په درې وروستیو ورځو کې خصوصي برخې ته دیرش میلیونه ډالر تاوان رسیدلی دی. اگر ما موترهای مردم که تخریب شده در اوج حساب کنیم که شهروالی هم در اوج حساب کده و یا تاسیساتی که از دولت است و تاسیساتی که از کور دیپلماتیک است، سفارتخانه است، اگر حساب شوه ای از 45 میلیون دلار هم بالا میرن. امی چیزی که ما ریسرچ کردیم در حدود 30 میلیون دلار برای سکتور خصوصی که امی مغازه ها و تاسیسات بزرگی که در اوج هستن برشان خساره رسیدن. په همدې حال کې د خصوصي شرکتونو چارواکي وایي د خپلو شرکتونو د بیا فعالولو لپاره لازمه پانګه نه لري. دوی له دولت غواړي چې د کارونو د بیا پیل لپاره باید ورسره مالی مرستې وشي. ساختمان خو به مکمل تخریب شده، به کل تخریب شده دیگه، ما امکان و توان زیر نداریم که ما رو پس ترمیم بکنیم. شرکت ما خیلی تاوان کرد، خیلی نقص کردیم، همه چیز تخریب شد، حتی ما هیچ پول هم دوباره با سازی دفتر خود را نداریم. حال ما خواهش ما از دولت همی است که همراه ما کمک شود تا که ما دوباره شرکت خود را به شیوه که بود قبلا بود پس دوباره عیار بسازیم. د سوداګرۍ او صنایعو خونه هیواد کې د ناامنیو په زیاتوالی اندېښنه لري او وایي که مالی ملاتړ ونشي ممکن نوره پانګونه هم له هېواده ووزي او سوداګر به زړه ښه نه کړي چې دغه راز حالاتو کې په افغانستان کې پانګونه وکړي. او اوس هم د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانۍ د راکړې ورکړې بیه. یو امریکایی ډالر اته شپېته افغانۍ دېرش پوله، یو یورو شپږ اویا افغانۍ پنځوس پوله، یو انګلیسي پاوند اووه اتیا افغانۍ دېرش پوله، د امارات یو درهم اتلس افغانۍ پنځه پنځوس پوله، زر ایراني تومنه اتلس افغانۍ لس پوله او زر پاکستاني کلدار شپږ سوه نهه دېرش افغانۍ. دا هم سپورتی خبرونه. وست اندیز د کرکټ شل اوریزه سیالیو لومړۍ لوبې اتل شوه. د کرکټ شل اوریزه سیریزو لوبو کې د لومړي ځل لپاره د هیواد کرکټ ملي ټیم او وست اندیز بل یو بل سره د لوبې ډګر ته ول. په دې لوبه کې چې د کابل تیرې ورځې د شهیدانو په د درناوي په ویاړ لوبغاړو د ویش شېبې لپاره سکوت او تور لاس بندونه یې په لاس کړل. په پای کې لومړی هیواد ملي ټیم بیټنګ پیل کړ او په شلم اوار کې یو سلو لس منډو هدف وټاکه. د وست اندیز ټیم له اولسم اوار کې او د څلورو لوبغاړو په سوځېدو سره ټاکلی هدف پوره کړ او لوبه یې وګټه او د هیواد دویمه شل اوریزه لوبه له وست اندیز سره سبا پیلېږي. د هیواد فوټبال ملي ټیم دریم پړاو تمرینونه نن په دوبۍ کې پیل شول. په داسې حال کې چې د هیواد فوټبال ملي ټیم ټول لوبغاړي به نن په دوبۍ کې حضور ولري چې د دوی لومړي تمرینونه به د توفیش تر تن نظر لاندې د ټولو لوبغاړو په حضور کې ترسره شي. د هیواد فوټبال ملي ټیم په دوه وخته سهار او ماښام د توفیز تر آلمانی تر نظر لاندې فزیکي او تکتیکي تمرینات ورکړل شي. د هیواد فوټبال ملي ټیم سه شنبه په شپه په یوه تدارکاتي لوبه کې د دوبۍ په ښار کې د مالدیو په کوربه وي، وروسته به د کامبودیا سره د لوبې لپاره دې هیواد ته ولاړ شي. او سم د هوا د حالاتو اټکل. ډیر قدر منلدونکو ته زموږ داودی ته ورته نور مهم خبرونه په ویب پاڼه کې هم کتلی شي چې پته یې ده
arianenews.ae. قدر من لرنکو دا وتر دی ما حال خبری سرویچ پم دی زای پایتور سیل لمل گرتیامو مننه.